پتا نن دا چا نمبر دے نن دا سہیل احمد سہیل خان نن نمبر اس کو دا مار ایر اہم کار دے سٹیشن کے ترا یہ جنریشن کا نا یہی پرابلم ہے اولی اولی نا پرن چ دی بوتل اس کی اورن بس بین وچ اس سبب اس اپ دی جورا اہم کار ہے نم نو اہم کار زمون دیر ضروری کار نے دوسری پریکٹیکل انو او نیو زو بوتل لاو بٹر اس جانا بوتل خورا واغس تلے شو غتا سر واغس مای چھو درے بٹر دا بندو خورم دا زما فیورٹ ٹائپ دا بیرم بالکل منم اوکے دے او نا مزه به تیال ان شاء الله کانسٹنٹ کانسٹنٹ خبر ورس تا کو ویری بل دل چو ما پیدا کنا تعال ز پزیرو کی زرا در کو مسویلا ٹھیک تا دی شری سمی سره ډیر امینه ده دی علی بوتل خو بس بس پیونی مختم کی ده غوسه شي غوسه ده پور خوان نه کی خیال لیده پبلک تمہارا الگ جنا رہا تھا تو یہ پبلک تمہارا سا رازا صدر سے فرازا خازی نو پریکٹیکل او شو زنده سے شڑل بڑل یم خو خیمه السلام علیکم بس رالو اس بوتل ٹیم نے بوتل برالی سہیل سہیل جان رازا بوتل راوالا جان را فلم نو جوڑیا بابا خر شو بابا ناراضی خالی نن نی راغلی بابا چاول لا بابا جی دے کنا بابا دل سپیشل چاول لگئی خورن مونږ چونکه کھانا ناشته کړو ونه دغه وجه مونږ نه یو راغلی ستیک ته سبا و راځو ان شاء الله نا سره بوتل پټرین باندې ته په ویډیو نه لایک راکې نه کمنټ کې نه زه روزانه ستا ویډیو غنه ګورم نو ویډیو ګورې نو کمنټ او لایک ته لایک ولا بل ورځ مې ته ویډیو مال چیکن موجود چیکن اویل مونږ د خپل پروموشن کې پکې ما واورې جی زم چنن ته کې راګې پراوډ وز مم سره دې مې دې سې سا بوج ستا په مېده باندې بوجي ما خبرې ته مو کې کې ما سره نشته زه نه نوم دارم سبا به مړ لم بل ورځو ودې چې دا موسم هم خنه دی او دا چې لږ ګپ راو موسم هم خبره بر ده چې چې یو سایکل دې پورې شي کنه او بیا به ګپ راو کنه چې روز د خیال دې درې مشهور دي نه بیا کې چې ګپ راو نه ما بالکل زه خو د دې خبرې ملګرم تراشه په بسم الله باندې راواله زه خو نه پانټا خو پرونم پانټا ځای خډې راخو نن دغه بل ټرای کوي سپرایټ سپرایټ نن سپرایټ شوملې اپې دی پې زانن سپرایټ وړو کې دی ډیر مانا نه خو بس هغه نو ما سپوړو کې خبره صدر سبا سیم هوت نه رالي څلور ګلاس او دوه بټر کانستنت دوه بټر راک دوه بټر کانستنت الګه بدی باندې خلک کمنټ کوي وایي سویل له طرفه بټر کانستنت وقاسوی نه دا وینه الټه زر عالم ضرور راځي بټر خو کانستنت دی دوه خاص له طرفه راځي جی نو پروګرام کینسل شو سپرایټ پځې باندې دوباره پانټا راو غستل شو چې پانټا خدا ستا خو خدا یې چوری پانټا ستا خود خدا اگر ولې دا و دې تاسو وې د پکې لیکي کینسل چې وبو کې واچې هغه شي زرو راځي دا ګوره دې ته پانټا وای دې ته پانټا وای او سپرایټ ګوره زمون خېټې نه دي خرابې چې ته سپرایټ راواله دا کینسل وخت فصل لازم فصل بیا اسکو ښه زه د خپل ویډیو په واسطه سره وایم چې د پزل نه چا موبایل پټ کړای نو ورکه ولا پزل سره موبایل رکشه ده بالکل په لیپ کې نه چا واغستو پټ کړای دې درنه او جهاد ته خو نه ده دا غپنه غو اپا ته شک کوي په خوا کې ناشې سیریس خبره ده یو جناس ایټلس موبایل لري به څوک تا ولا جناس ضروره دا چل بنه کې اشتیا وای موبایل خو الګه کمال ته د پزل نه موبایل نه غسته نه ده نه موبایل رکشه اه وجهه ته خو نه دی غسته رښتیا وای ته په دې ویډیو په دې مخامخ خوره کا بیا میلاو شو بیا به دې په کیمرا ونه ګوره ویورز مخامخ وای چې ستانه دی غسته صبر ویورز ته سلام پر خبره خبره ها سړی پټ کړل کیمرې زور دی ولې الله خبره وای دیکھو